أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زم تاسو قربان نماز وان تاسو ګور چمکني ټي وي څنګه چې تاسو ته پته ده په ملک خدا دې د پاکستان کې په مختلف ځایونو کې سیلاب راغلی او دا غین ډیر زیات خلک متاثر شوی دي په څو کانو کې مختلف تنظیمونه راوت دي او د دې سیلاب زدګانو لپاره امداد راغونډي د سوشل ورک ټیم چمکني د طرفه په څو کانو بازار کې دا کیمپ لگیدلی دی او دلته کې دا مخیر حضرات راضی او خپل کم امداد چې دی سره جمع کوي موږ سره موجود دی دا سوشل ورک ټیم چمکني مشر شاهد بلال چمکني صاحب دی سره په دې حق باندې خبرې کوي. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. بخیر علی جی. شاهد بلال بھائی تر اوسه پورې سره تاسو ناستی تر اوسه پورې د خلکو ریسپانس تاسو ته څه دی جی؟ یاره زه په دې باندې د سوشل ورک ټیم د خپلو غړو او د خپل کلي د مشرانو کشرانو زمونږ د میندو خویندو د همزولو سپینګیرو ډېر زیات مشکور یم چې زمونږ مطلب د غریب کلی دی. تاسو ته پته ده موږ ټول غریب خلک یو او زمونږ د خلکو د مطلب دا دی په دې سوشل ورک ټیم چمکني باندې دونه اعتماد دی. په دې باندې زه ډېر زیات شکریا ادا کوم. سهار موږ تقریبا اتوار ورځ د 9 بجې دا کیمپ لګولی دی. تاسو ته پته دي دوه پر بلکې دومره حل چلیم نه خو اوسه پورې تقریبا شرطي راته وویل چې یاره دوی به شمارلی تقریبا 60,000 پلس کوم شاچ دینو دونه خلکو مونږ سره مونږ جمع کړی دي. زما په خیال چې دا تقریبا 12 بجې دي. 12 بجې دي ماښام پر راکیم فی زمونږ امید دی ان شاء الله چې 70-80,000 روپۍ هر څومره چې برابر شي اوس پورې خو مطلب دا 61-62,000 روپۍ تقریبا دا برابر شي اوس به شمارو. دا مونږ په دې باندې خپل کړي د ټول مشرانو کشرانو مو شکر ادا کوم خو مونږ دا غواړو چې سوشل ورک ټیم چمکني د خپل ملک په هر قسم اکټیویټي کې دا شامل شي او دا زمونږ ارمان دی چې په ملک باندې هر قسم حالات تپ تپ اگر ولیا سی بیا هر قسم حالات راشي نو سوشل ورک ټیم چمکني ان شاء الله موږ په دې باندې مطمئن شو چې دا هر قسم حالات ته تیار دي. کله دې نه کی پس په کومه ماده خبر راشي نو بالکل 24 ګنټې زمونږ ځوانان شه دې ته بالکل ریډیو تیار دي. بل جنګل وای دار ته وې چې دا چند چې راغول شي دا به تاسو خپل دا تر باندې دا کوي کنه نه حکومتي وګدارانو ته ورکوي اوس زمونږ تقریبا د شپږ کسان مونږ خپل کور کمیټي جوړ کړی دا د یو سپورې په دې مشوره باندې لګیا دي چې مونږ دا خبر وکړو چې زمونږ دې کې تجربه نشته. مونږ سوشل ورک ټیم چمکني کله چندا مهم چې نه کړي او نو مونږ داسې چاته داسې اکټیویټي کړ صفه خبر پکې سو ځان ازمري جوړ کړی مونږ دا کړی هغه کړی داسې حساسیتي دا چې سوشل ورک ټیم چمکني برخه نه راغشتي نو ما دې دې دا پیسې د خلکو د غریب خلکو پیسې دي اسې نه خپل مګ مونږ زیاتې خراب نشي دا ډېر نازک کار دی. دې لپاره مونږ دا مشوره روانه ده چیر الخدمت دی وخت په میدان عمل کې دی او ټول خلک په اعتماد هم کوي. بل داسې مطلب دی دوه درې درې نور مونږ ټارګټ بس مثال مې د خدمت درکو دا کنفرم نه ده جی جی نو داسې یو مستند اداره به ګورو چې دا پیسې مونږ ته هند ورکو او زموږ لکان ور سره په اکټیویټي کې شامل شي او ان سپاٹ ور سره لاړ شي په خپل لاس باندې هغه شیل ته تقسیم کی. داسې نو الریډي د تجربه مشته ای سره وسایل مشته او یا راست سپاٹ اپ ورسکه سوشل ورک ټیم چمکني که څوک نو مونږ نه خپل تعارف کوي نو څوک نه پیژني صفه خبره کوي کنه الته خو ډي سي والا ټول مطلب دی ډي سي د ځلې انتظامی والا ټول ناشتي پولیس والا ناشتي ول د عام سره نه پیږي خطرناک سپاټي او خدمت یاد دي کیسه کومې اداري شي دي او یا غری سپاٹ اپ ورتلی شي زمونږ چنده چې دا به ان شاء الله زم په خطر کې باندې دور شي بل لکان ورسره پینې شپه کسان ورسره راستو ان شاء الله دی به تجربه مو شي ایکسپیرینس مو شي او مطمئن مې جوړ زمو شي ټیک جته ورسې ډیر مهرباني شکریا دي منوالو کته زره خپل چندا یا امداد د سوشل ورک ټیم په ذریعہ ورکول غواړي نو دوی دا کیمپ په سوکونو بازار کې لګیدل لري خپل چندي خپل لګه د کرولې شي او دوی ته ورکول شي چې دا سیلاب زدګان کم دا سیلاب وهلي کسان چې دي دا متاثرین چې دي دوی ته بر وخت امداد ورسیږي. په دې خبر تاسو نه ځاګړم دا لا پامن.